خبرجانا کوم اردو هغه اردو دوی هغه اردو مونږ ته یادوي چې امریکانې په ساپېړو وهي دا ورته وایي لاس ما اچوه کنځه خو ورته وکړه که نور نه وایه هغه اردو چې اتلس امریکان جنسي تېری ورسره کوي په کومه حالت کې دوی ته ورکوي او دوی د هغه جواب نه لري د هغه پوښتنه نشي کولی د هغه اردو چار ستارهیز جنرال چې په 2006 کې امریکانو د ستجمي تېری ورسره وکړه جنسي تېری ورغی کرزي ته چې ما سره امریکانو جنسي تېری وکړه د کرزي جواب وګوره وایي ما سره هره شپه کوي نو پرابلم استغفر الله دا د تاسو ولسمشر دا د تاسو نظام دا د تاسو کوکله اردو هغه اردو چې طالب ډس کې وکړي شپاړس قدمه منډې وهي تښتي تاسو خو مونږ ته اردو وښایي کومه اردو هغه اردو چې امریکانې په ساپېړو وهي دا ورته وایي لاس ما اچوه تاسو د کفارو لپاره حجت سوئ وشرمېږئ غیرت وکړئ